یو طرف ته ګوره د بیټ نخه د الیکشن نه ختم شو، پی ټی آی بیخي د الیکشن نه ختم شو. د پی ټی آی چې کوم امیدوار دی به اوس از انډیپندنس از آزاد امیدوار الیکشن لړاوي. خو بل طرف ته ګوګل یو داسې سروې د عوامو منځ ته راوړلې ده، یو داسې سروې په خپل پلیټ فارم باندې جاری کړی د پاکستان حوالې سره چې تاسو ګورئ نو یقینا حیران به هم شئ چې یو طرف ته د بیټ نخې سره مطلب د پاکستان چې کوم الیکشن کمیشن دی د بیټ نخې د میدان نه وښکا، پی ټی آی د میدان نه وښکا، خو بل طرف ته عوام اوس هم په ګوګل باندې د پی ټی آی سرچ زیات کوي. پی ټی آی څومره سرچ شوی ده، مسلم لیگ نون څومره سرچ شوی دی، جی یو آی څومره سرچ شوی ده. تاسو چې د ګوګل ریپورټس وګورئ نو حیران به هم شئ. ډېر ټایم نه خرابو، راځو په دغه ګوګل ریپورټس باندې خبره کوو چې ګوګل کوم ریپورټ جاری کړی 2024 الیکشن نه مخکې په ګوګل باندې ټول نه زیاته پارټي چې کوم سرچ شوی ده، ټول نه زیات نوم چې کوم سرچ شوی دی هغه پی ټی آی او عمران خان دی چې 77% خلکو کم دی د عمران خان پارټي د عمران خان نوم پی ټی آی سرچ کړی دی. بیا په دویم نمبر باندې مسلم لیگ نون دی چې مسلم لیگ نون صرف 14% عوامو سرچ کړی ده، چرته 77% او چرته 14% خلکو صرف مسلم لیگ نون یا نواز شریف یا مریم نواز ریلیټډ آرټیکلز سرچ کړي دي. بل په دریم نمبر چې کوم دی پیپلز پارټي د تیر نشان جی زرداری بلاول بوټو چې کدی کومه پارټي د پاکستان پیپلز پارټي صرف 3% خلکو چې کوم دی دغه پارټي سرچ کړي دي په ګوګل باندې. تحریک لبیک چې کوم دی په څلورم پوزیشن دی په دې سرچ کې صرف 2% خلکو تحریک لبیک سرچ کړي ده، چونکه تحریک لبیک دومره غټه پارټي زما خیال په کې پی کې کې نشته، دونه غټه پارټي دغه دومره आवाज نشته. مسلم لیگ نون نه پس بیا په دریم نمبر پیپل پارټي دا، بیا تحریک لبیک ته، تحریک لبیک نه پس بیا جی یو آی، ایم کیو ایم او عوامي نیشنل پارټي. دا پارټي چې کوم دا صرف 1% خلکو په ګوګل باندې سرچ کړی دا، 77% خلکو پی ټی آی سرچ کړی دا، 14% خلکو مسلم لیگ نون مریم نواز دي سرچ کړی دي، 3% خلکو پیپل پارټي زرداری دي سرچ کړی دي، 2% خلکو تحریک لبیک پارټي سرچ کړی دا، او 1% چې کوم دی هغه کې ایم کیو ایم هم شامل دی، جی یو آی هم شامل ده، ای ان پی هم شامل ده، او نور هم د پاکستان وړې غټې پارټیان چې کوم دي د پرویز خټک پارټي شو یا د جهانګیر ترین پارټي شو، دغه پارټیان هم د 1% کې شامل دي. بقایا چې څومره هم پارټیان دي صرف 1% په ګوګل باندې سرچ شوي دي. نو دینه دا پته لګي چې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم مقبولیت دی هغه کې هیڅ قسم کمی نه راغلی. که عمران خان په جیل کې دی یا عمران خان د الیکشن نه بهر شو یا د بیټ نخه د الیکشن نه بهر شو، نو د پی ټی آی په مقبولیت کې یا د عمران خان په مقبولیت کې هیڅ قسم کمی نه راغلی. خلک اوس هم عمران خان سرچ کوي، خلک اوس هم عمران خان خوښوي، خلک اوس هم غواړي چې عمران خان روزي د جیل نه، خلک اوس هم غواړي چې پی ټی آی په الیکشن کې شامل شي، خلک اوس هم وایي چې موږ به وټ پی ټی آی ته ورکو، موږ به سټیمپ په بیټ باندې لګو. خلک اوس هم عمران خان سره مینه لري، لکه دا دومره هر څه نه پس چې څومره هم وشو عدالت چې کومې فیصلې راغی یا د عمران خان چې کوم پیغامونه جیل نه راغی یا څومره هم کیسز تا کتلي هغې نه پس اوس هم 77% د پاکستان عوام د پاکستان تحریک انصاف سره دی. په دې ویډیو کې دا اپډیټ سو، ډیره زیاته مننه جی. والسلام.